لن تنالوا البر اوس دل ته چې دې پدیا کې جواب دې او سوال دار چردا خوډه رغټه صدقه ده ټول لازم ک چې د سرو زرو نډکش تاسو نه قبلي جواب دار شرط پکې نشته د قبولیت قبولیت شرط پکې نشته هله کده قبولیت شرط کم یو دی قبولیت شرط کوئی دا دی چې په دنیا کې ژوند دی او د اعمال درته محبوبي او ستاریر خوخی په دقه وخت چې ولګی نو بیا به قبلیږي نن په دنیا کې ته ژوند دی کنه خپل مال له سره دی دا مال ولګوا دا به نه قبول شي قیامت کې به سر زر ډک اسب کور کې نه قبلیږي ځکه هغه محبوب بیا نه دی کنه هل ته په بیل لاله ذکر غلی او عذاب دی ولیدو کمال دار چې نن ته د الله په دین باندې مال ولګو کم مال ولګي محبوب دانه چې کم لوټو نو کې تشبه دی ګورې وړو کې لوټ اکم چستانه دی خوخ هغه ور ورزه الله اننا کم مال چې ډیر خوخ دی دا ورک پلوټونو کې کم لوټ ډیر خوخ دی ټول نه غټ لوټ دا رو با سوار کو دین باندې تا ته د الله د دین دې سپک کاری او سټ وګره چر سم رواج در باندې راشي بیا سمره خرچې کې او چرته دین خبر راشي سو کې نه وګړ بیا تا صحال دی بیا بانی او دروغ او ځان خلاصول لا خلاصه زموږ دی خلکو کې چل ډیر زیات په دې دین باندې صحیح مال ولګاو چې کم مال تا ته محبوب دی منګ د الله د دین قسم په الله د لورو مر خرچه به مونږ نه کړو ستا په کور کې چې په خپل لور کې خرچه کې دومره خرچه دی په دین نه دا کړې او خبر ته دی ګوره چې اسمان ته رسیږي داوی کې نه غټ غټ دی په داو نه خلاصيږي غټ غټ داوی کې یو عالم په خپل کتاب کې لیکلي و زمان د الله په ذات قسم کنن مون په اسلام باندې دومره خرچه وکړه که په یو لوري چې په کور کې کو ولله چې ټول دنیا و اسلام غالب شي ټول دنیا کې و اسلام الله غالب نن مون دومره خرچه مونږ کړ چا ورته روان اسې یو دوکر روان الله دلته فرمای محبوب مال ولګا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون اغه مال بلګي چې کوم دی خوخ او صحابو بیا به دې څنګه عمل کړی دی ناشنا عجیب خلقو صحابه چې ابو طلحه رضی الله عنه راغو اذا الله نبی به دې عمل کړ الله وایي چې په مال کې دې کم ډیر محبوب مال دی او درته ګران دی دا به ولګي نو الله به ته نیک سړی جوړیږي بیا به الله ته دا توقع د ځان نه وساتي چې زه ښه سړی مو نیک سړی او زه به جنت ته لاړ شم وایي چې دا مسجد نبوي ته مخامخ زما باغ دی بیروحا پنم باغو وی دا ما نن نباد دا اللہ دا پارا وقف خط صدقہ شو دا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا سینہ کئی سیلکہ مضغوط رو دا سی پرخ نگر آگلے زمن کچا دا سیوئے لیکن یلکہ دا زمن وقف کا مسجد تا او یا تعاونو کی مسجد سا خلقو یلکہ دا سڑیا ڈاکٹر لبو دا سی پرخی مضغوط کی نگر آگلے کور کی متخلقو لیوانی شو اگو بنی ہوئی اگو بچر تا دن بانی مینی غریب خرچو کی اگو خپل نیکی و تا گناہ جوڑا کی اذا خلی خکار نہ دے مدلہ نبی و تای بخن بخن مال رابح واہ واہ بخ بخ پا عربی کسی لگم پختا کہ واہ واہ مدلہ نبی و تا واہ واہ ناشنا مال دی دے گٹا دی پہ وکڑا پا دی باغ بان او اگا اگا کمل با صدقہ کرو او پا اگا کدیر خیستا کجوری بکی دے سوری و پکی خوگی و بپکی و کوئی پکی و دیر مزیداری و بلے وې زمما په ټول زمکو کې دا قیمتي زمکه دا باغ دی مې الله له ورک دا د الله لپاره وقف عبد الله بن عمر رضی الله عنه په دې باندې عمل کړ اگر هغه لګي دا خپل ټول مال کې زمما دا وین زمما ته ډېر محبوب دی الله لپاره آزاد کړ زو الله لپاره مې آزاد کړ عمر رضی الله عنه خپل مکمل باغ د کجورو صدقه کړ او حدیث د بخاری کې راځي وقف وې دا د الله لپاره وقف سمره چې مسافر راځي مسکینان غریبانان په دلاله تیری مزه خوري کسي په کې نه ته ځان لم خورا او نگرانین کوا چې څوک راځي واغلې ته ورکوا دا صحابو خپل محبوب مالونه په دین باندې قربان الله فرمای
لن تنالوا البر تاسو چری با حاصل نه کینی کی لن تنال نیل ویل کی حصول الشی یو سیدا سلول هی چری تاسو نه شی سلول هل بر نی کی حتا تر دې پوره تنفقو چ تاسو به خرج کوی مما دا مال نه تحبون چ تاسو خوفوی کم مالم چ خوخ دې ډیر تا ګران دې دا به خرج کید الله په دین باندې وما تنفقو او بچی خرچ کوئی تاسو من شئین کم سیز فا ان اللہ نیقنن اللہ بی علیم پاغیبان نی پوئے دے اللہ رب العالمین پر پوئے دے و تاسو لو بدل دلک کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل على نفسه من قبل ان تنزل التوراة وزدلتا مخیوغی ترغیب ورکو انفاق دا محبوب مال محبوب مال ولگو اوز دی مثال ذکر کئی جبور یعقوب علیہ السلام راو لگی لگ بیماری پراغلے ہو نداغین اند شفا پا صورت کی او نظری امانم کاللام آل دین شفا راک نزب محبوب تو عام نخر محبوب تو عام دا غصو دوغ وخو او محبوب سکل دا با نکوم چی اغب پیو دوغ دے بزامان بند مسند احمد کی دا روایت راغلے ابن کثیر راو لگی لگ دغه رنگ سقر رسول ذکر کا مخ نوس او زجرنا منکرین تو نوس جوابات تیر شبهات د یهود نو سوار دلته الله رب العالمین فرمای طول خوراکونه بنی اسرائیل له حلال هغه خوراکونه چې کوم په دی باندې د زمانی بی دلیل حرام کړی زمانی بی دلیل خوراکونه حرام کړی دی بلاغی نسبت کو ملت دی ابراہیم علیہ السلام تو دی ابراہیم علیہ السلام بدین کی حرام ان کو منگم حرام اللہ وی ندا دروغ ہوئی طول خوراکون حلال بنی اسرائیل دی پارا مگر آگا چکم اسرائیل من یعقوب علیہ السلام بزامہ پخپل بنکڑ دی تورات دی نزول نمخ کی او حد چی دا بنی اسرائیل دی خوزان من پا دروغ و شئین حرام کردی او سپی اللہ حرام کردی دی دو گناہ دا وجن دی بدا دی د پاره چې کوم دی استدلال به بیره تورات نه کوشي تورات کې دا خبر راغلی نه الله تعالی ته قل فقطو بالتورات تورات راوړی زه ویل ولې کوم دی چې پای کې لیکل دي حرام او کوم ځای کې لیکل دي چې دا دین ابراهیمی کې دا خبر راغلی ځان نه لګي ځان نه دا دروغ ویل کل طعام طول خوراکونا چې کوم يهودو په ځان باندې حرام کړیو کان حلا لبنی اسرائیل دا حلال د پاره د بنی اسرائیل الا ما حرم مگر هغه چې بند کړو اسرائیل یعقوب علیه السلام علی نفسه په خپل ځان باندې من قبل ان تنزل التوراه مخکې ردینا چې نازل شي تورات د تورات د نزول نه مخکې اسرائیل یعقوب علیه السلام هغه چې په ځان باندې کوم بند کړی وخت الا ما حرم اسرائیل علی نفسه د دې په استثناء کې علما دوه اقوال کړي یو قول خدا دا استثناء من قطع دا یعنی یعقوب علیہ السلام صرف پا خپل ځان مانی حرام کردیو او پا بنی اسرائیل حرام نو ای دا ځان نلگی دا دوین دا استثناء متفیل دا یعنی یعقوب علیہ السلام دا تحریم دا وجینا پا بنی اسرائیل بانیم حرام شو و قول اول پا کراجح دا ذکر یعقوب علیہ السلام چکم دے پا اتفاق دا طول مفسرین و علماء پا خپل ځان مانی دو وخا و داغی پا حرام کردیو حالانکه اوخ خوب بنی اسرائیل باندې د تورات نمخ کې حرام نه وکړ روستو چې به حرام شوی دي روستو به راشي په دې باندې بیا يهود باندې اوخ چې کوم دی شتر مر وغيرها او بتا وغيرها دا کوم سيزونه چې هغه نوکان ولای او دا غره دې باندې بیا واز دي وغيرها دا حرام شو او باندې ساری په حرام شو هغه د دې ظلم د وجه نه د بغي د وجه نه په دې حرام شوی سوره انعام کې برازي 146 سيد سورة النساء کی برازی او سر شپیتا ہے سورة النحل کی برازی او سر تل سمایت کی بیدا یعقوب علیہ السلام پزامانی دا ولی حرام کو پیغمبر خو حرام و حلال نشی کولے دی کی اختلاف دی یو قول پا دی کی دا دی چکم منگا ذکر کر چکم روایت مسند احمد کی ذکر دی ابن کثیر راوڑے چیر دا دا نظر دا وجینا یر نظر پا طور بانی بزر بزر دی نظان ساتم چدا ما تدیر محبوب دی بس دا بزنه خورم د الله د پاره چې کزر دی بیماری نه خشم ندلتا
سوال دار چې دا تحلیل تحریم دا خو چې کوم دی دا الله په اذن کیږي دا غي جواب دار چې یو تحریم شرعي دی بل تحریم لغوي دی دلته تحریم لغوي مراد دی چې معنی د بندش په ځانې بند کړه حرام یو تنه ویل په ما حرام دی غني شرعا می په ځان حرام نه په ځانې بند کړه تحریم لغوي دی ته ویل کی چې دا بزونو را نه استعمالوم ځکه مالا خانه دا تحریم لغوي په تاسو سره سوره قصص کې راشي ان شاء الله او سوره تحریم کې راشي یا ایها النبی لم تحرم ما حل الله لك نو دا من خو یا په تور د نظر و او دا د وی په ملت کې د سي نظر جاي زموږ په دین کې د سي نظر غواره نشته چې ته د حلال او نزان سکه بن به کې حلال او نزان حرام کې دا غي په دین کې به دا جایز و او یا په تور د پرهیز و چې یعقوب علی السلام بیمار نو په ځان باندې دوه وخه او دا غي غپي د په ځان باندې بن کړل بعضی وی چې دا تحریم شرعي و خو په اجتهاد د یعقوب علی السلام او اجتهاد انبیام کولی شي او د انبیاو اجتهاد د دلیل شرعي و چې کله الله رب العالمین برقرار وساتي ولایت مننک نو دا به دلیل شرعي و نو ټول خوراکونه چې کوم دی بني دی يهودو په ځان باندې حرام کړی دي دا خو حلال د پاره د بني اسرائيل مگر هغه چې بن کړی و یعقوب علی السلام په خپل ځان باندې مخکې د نازلې د تورات نه قلت او تو اے زما نبی دیل په تورات کې دا خبرې قلت او تو اے فقط به تورات راوړی تاسو تورات فتلوها تاسو ولولای ان کنتم صادقین کچرت تاسو رښتونی ای زجاج رحمت الله علیه فرمای وی فی هذه الايه اعظم دلاله لنبوه محمد نبینا صلی الله علیه وسلم وی دی آیت کړي عظیم دلیل د نبوت زمون د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زمون د نبی ولي واخبرهم انه ليس في كتابهم وامرهم ان ياتوا بالتوراه فابوا واذا الله نبي چو دوی له دا خبر ورکړلو چې دوی زمو په کتاب کې دا خبر راو دوی په کتاب کې نو نبی صلی الله علیه وسلم ته رول ایزا کپکی رول مون ته وخه نو دوی انکار وکړ ته پته چې پکې نشته دروغ وای نو دوی ته پته ولګیدا جداد الله حق پیغمبر دے وحی و توشل خزت پکې ګور ظالمان به ایمان را نوړل نو ول فتلوا هذا تورات ولولا ان كنتم صادقين کایتا سرشتونی فمن افترا معلومه چې په الله دروغ وای فمن افترا نو چا چې جوړ کړل علی الله الکذیبا په الله تعالی باندې دروغ ځکه چې تورات هم حاضر نه کړلو معلومه چې دروغ جنی ای چا چې جوړ کړل په الله باندې دروغ من بعد ذلک رستور دینا فاولئک انذا کسان هم الظالمون خاص اون دوی دي ظالمان قل صدق الله دا تقابل دې مخکیت نو معنا دا د هني کتاب خود دروغ وي او الله رښتیا وي قل وتو هي زمان نبی صدق الله رښتیا وي دې الله تعالی فتبعون تابعداریو کای ملت ابراهیم د ملت د ابراهیم علی السلام حنیفا پداسې حال کې چې هغه د الله په توحید باندې کلک ولاړ وما كان نو هغه من المشركين المشركان دړلینا ابراهيم عليه السلام حنيف تابعداري او کيده ملت د ابراهيم عليه السلام حنيفا چکلک ولاړو د الله په توحید او نو د مشرکان تاسو مراشي شرک پرې ده په توحید کلک ان اول بيت موضع للناس ذکر رد د بلی شو به د کتاب دی به ویلی زمون قبله ستاد قبله نه مخ کړه استا په قبله باندې زمون قبله نه ده منسوخ شوی ځکه ما نه تمخ کی سورہ بقره کې کله دوی د نسخ منکیو نه الله رب العالمین دې ته فرمایي اول دې کړه دې په يهود باندې داوی کوله چې مونږ په ملت د ابراهيم عليه السلام باندې یو او حال دارې چې د ملت د ابراهيم عليه السلام کې خدا کعبه حج داخل لیکن او دوی د کعبه حج نه کوي دا نه مني اوس یې نه مني هغه وخت نه مانه نه الله فرمایي ان اول بيت يقينا اول كور وضع للناس في مقرقله شهد بار الخلق للذي خامخا كور دي ببكتا چپ بکا کي مراتب مکل اول كور او کوټا چې د خلق د پارا په تور د عبادت مقرر شوي دا چې دي تر ته مخ کوي چې کله د الله عبادت کوي هغه بيت الله دي چپ بکا کي مباركا
برکت والا دے و هدن و ہدایت دے للعالمین پار د ټول عالمونو ګور پدی کور کې برکت هم دے پدی بیت کې او پدی کې ہدایت هم دے للعالمین پدی آیتونو کې تاسو وګوره دا آیت ادا اور پسې اته فضائل ذکر کړی د کعبه اته فضائل سلور پدی اول آیت کې سلور پسې سلور اول آیت کې ان اول بیت او تویل اول کور دے دوی مو دی علی الناس د خلق د پاره د عبادت په تور مقرر دے درې مبارکن برکت نه ډک دے سلورم و هدل للعالمین دے پدی اور پسې آیت کې پینزم فی آیات بینات شپغم مقام ابراهیم پکې دے و من دخلوه کان امنا دا ډیر د امن کور دے اتم ولی الا علی الناس حج البیت دی کور تبع حج کو اته فضائل ولې ذکر کړی دی کعبه ناشنا فضائل نه دلته اول کور یو تویل دی اولیت کې علما دعا کوال یو خدا له چې دا اولیت مطلقه ده لکه دا خبر امام قرطبی نقل کړی قتاده رحم الله انا او مجاهد رحم الله انا معنا دا د زمکه او د اسمانونو د پیدایش سره سم د ملائکو اول کو کعبه جوړه کړو دا وی ول ملائکه جوړه کړو اذن رنگ باجی کتابونه په دې باندې لیکل شوی پاغي کوم دا تاریخ لیکل دي چې کوم اخبار مکه و غیره او تاریخونه بیا دا غینه بعد وای دلته دا زه چون کې دا کعبه کوم ځای کې ده کنه اوس کوم کې دا سہولیات دی ډېر زیات او دا ځمکه روچه ته کړی او خو شاوګو نه توران کړو دا کعبه ښکته و دا کوم ځای کې کعبه ده خو شاوګو نه و چې باران بکیدنه په دې باندې اکثر سیلابونه راځي دا و دی سیلابونه ورانه ولا د دې د بنیادونه وی به رسول دې نخي مخه ورانه شو نبي او دا کعبه ادم علی السلام جوړه کړه بیا سو وخت پس بیا د دې آبادی لګه خراب شو نبي شي صلی السلام جوړه کړه نورست بیا دا غي نه باد ابراهيم علی السلام جوړه کړه دا بیا عمالقه وړل هغه را لګیدلی بیا وی جوړه کړه بیا بنو جرهم جوړه کړه کم چې اسماعیل علی السلام خرانه بیا دا غین بعد چورانه شو غین بعد قصي ابن كلاب او تویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په نیکونو کې راځي بیا هغه جوړه کړه بیا قریش جوړه کړه قریش په هغه وخت کې جوړه کړه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه په کې خدمت کوو لا پیغمبر شوه نو بیا دا غین بعد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل عائشه رضی الله عنها ته ویلي وې زما یو ارمان دی دا کعبه دی قریش جوړه کړه قریش اعلان کړو کوم په وخت کې د الله نبی مسلمان خدمت کوا او اعلان کړو وي مونږ به کعبه جوړو خدي کې به مونږ د غلا او د ظلم پیسې دا بنالو او په دې کې به مونږ د هغه زناکار او خزو پیسې نه اخلو په عربو کې به دا بازی وینځي به بدکاری په کورنو به جنډې لګولي بدکاری نه کوي په پیسې ګټ دا به کوي نه اخلو نو پاک مال بس کم شي او کم شي چې کم شي دا اوس چې کوم ګرد زیر حتیم دا تی پاتش دا سر کی کعبه او کعبه دیزه پوره او دا دا کعبه چې ول دیزه پوره دا اوس چې کوم دیزه پوره دا او دا ګرد دیوال ته ګوري پلن کنه اکثرې بنکړې او باج وخت کې کډم کې خلک پر منډه کې دی کې چې مونږ کوله کعبه کې چې مونږ کوله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل زما ارمان دی کدا قوم نوې نوې مسلمان نوې دا قریش اوس مو چې پیغمبر سره کې کاری کعبه کې وته نما ودا کعبه او د کړه دی چې پر غره سوال دا حتیم من بکرا غره کړه او دی قریش ود دی کعبه دا گیټ چت کړه که تاسو سم خیر خلک ته چې لاس ورو چتې کعبه دا گیټ د سينو مخکې د ابراهيم عليه السلام چې کومه کعبه جوړ کړه گیټ پزم کو هر سړی ور نو اتې شو د الله نبی ولې زبد دوی مرمان می داده چې دا گیټ مول راخته بل ارمان می داده چې دا کعبه دی کې دوه گیټ نه ولاړ ځکه د ابراهيم عليه السلام زمانی نه دی کې دوه گیټ په یو به خلک نه نوته په قبل به وتل دا خبرې وکړلې بیا د الله نبی صلی الله علیه وسلم وفات شو نو دا حدیث بیا عائشه رضی الله عنها خپل خوري ته وویل نو چې کله د عبد الله بن زبیر حکومت راغی په مکه کې هغه دورې خلافت او د عائشه رضی الله عنها خوري و چې دا حدیث یې واورېدو ویل زما تیار حکومت دی زه به جوړه کړم د الله پیغمبر ارمان به زه اوس پوره کړم نو هغه راولګېده او مکمل د کعبه ونړوله او ډیر ماهر کسانی ولرا وس او غوینه غټی تنخواګانی مقرره کړل چې دا خدمت وکي تاسو او بیا دا غینه باندې مکمل کړل
څنګه چې د نبی صلی الله علیه وسلم ارمانو قشانت کاری وکړ خو چې کله بیا حجاج راغی ظالم او حمله په مکه وکړه عبد الله بن زبیر رضی الله عنه شهید کړ ناغې نه بعد هغه راولګید بیرته ورانه کړه مکه د مکې د مشرکانو په ترتیب جوړه بیا یې حکیم با رست بیا بازی نور حکمرانان راولګید هغه خپل سیاستونه کول مونږ یې ورانو بیا یې غشان جوړ علماء ترجمه شو د ذکر او کې مهرباني وکړه سیاستونه په بل سر کې په کعبه نور سیاست نه بس په خپل حال پرې څنګه چې دم سي پرې بل دې هم دې سي پرې خو دې شي دا اوس په کې خو پوره کار شوی دی په بنیاد کې او پوره خدمت هغه چې کم دې دې مضبوطواله دا پوره ترتیب شوی دی نو په دې طریقه باندې دا جوړا شوی دی نو بازي فضلت مراد تی اولیت مطلقه خلیش مطلق په مخدز مکه اول کور دالی او بل حدیث هم دیده صحیح بخاری او مسلم امام احمد رحم الله امر اوړی د ابو ذر رضی الله عنه روایت دی فرمای ما ویل یا رسول الله اي مسجد وضع في الارض اول اذا لنبي په مخدز مکه اول مسجد کم جوړ شوی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل المسجد الحرام بموت له الذين پس بلکم ویل بل دی پس جوړ شوی المسجد الاقصى مسجد الاقصى جوړ شوی فلسطین و بیت المقدس بموت له الذين کم کان بینهما د دوه مینس کی فاصله څومره و ورته ویل چې 40 سنه سلویخ کال سلویخ کال مخکې کعبه جوړه شوې بیر بجلوستو بیت المقدس جوړ شوې او دوی هم قلب کې چادا کړی دی چې دین مراد دی ولیت مقیده معنا دا د قبلی د مقررې دو په حیثیت باندې دا اول اگر چې دین مخکې هم دنیا کې آبادی و خو په دې حیثیت چې قبله مقررې ده نو دا اول کور دی په مقدس مکه جوړ شوی دی نو اول قول چې والی وضعنا مراد بسی آباد اول او دویم قول چې والی نو مراد دې د طواف او د عبادت د پاره اول کور او د قبله په تور باندې اول کور دا معنا دی ویلی دی ودا کم زیاده د خلقو د پاره مقرر کړی شوی لذي دا غزیره به بکه چې په بکه کې دی بکه او مکه دیکم اقوال دی علماء یو دار چې د ابا د بکه دا بدل د میم نه مستاق واحد دی او د عربو طریقه دا چې کله بعضی حروف د یو مخرج نه ادا کیږي نو د یو بل په ځای وي لکه مکه بکه په شفتینو دوه نه ادا کیږي مخرج یو دی کنه څوک مکه وي څوک بکه وي مکه مو ته ویلې کیږي بکه مو ته ویلې کیږي ذکر مصداق یهود دا قول مجاهد رحمه الله دی او ضحاک رحمه الله دویم بعض علماء وی په مصداقات کې فرق شته ذکر بکه چې دا صرف بیت الله هغه ځای ته ویل کېږي او مکه چې دا دی ټول خار ته وایي دا قول دی امام مالک رحمه الله دی بکه سته وایي صرف دا بیت الله دا ځای کوم دی چې بیت الله دی او مکه دی ټول خار ته ویل کېږي دویم قول دا دی بکا دی مسجد حرام ته وی او مکه ټول حرم ته ویل کېږي لغوی له حاصل په علماء فرق کړی دی بکا وته ویل کېږي مکه بکا وي د بک نه دی بک کی معنا د ازدحام د غنی نو کعبه کې مر وخت ازدحام او غن ډی دی رش په کړي ذکر د بک ویل کېږي دویم دا دی بک کی معنا د سټ د ماته دو نو مکه کې چې چا ظلم وکړ الله ولا سټ ماته د جواب یې راوښتونه د تماتي او بل لار چې د دنیا هر قسم سرکشه بادشاہ د تراشی کړ دقه احرام بواچه او پاجزه یې براو تاوی د ترچا بدمعشی نه چلی ذکر ته بکوي نه کی د خلکو د تکبر سټونه ماتي او لفظ د مکه چې کم د دې کې په لغت په لحاظ مختلف وجوهات دي یو درې په علماء ویلي یو د مکه په لغت کې لیکي کی قله الماء کمی وبدو کم والی مکه کې مبکمی دا قیو دا غپ کې ده زمزم نور به څنګه نیرو نیرو نه نشته او چینه بل چې کوم نه مکه ویلې کېږي د اډو کې نه د مازغره وخل دي ته ویلې کېږي التم مشقت دم رډیر ده په دې حج کې او طوافونه چې کې او سعی د صفه مروه سند دې اډو کو نه دل دا مازغره وبس کمزورې کوي ستړې کوي ځکه چې سخت دي حج عمرې لا غته پته لګي دا توافونه او سعی صفا مروه او مینا تزه مزدلفه او چیتانان سم بدل دا ډو کې دي چې
سم دوز بیخ دی وجنا انت بخ ټیټ خوراک متکه نو مشقت ډیر دی خپي وس کمزوري شي بل مکو لیکي هلاکه دوتا او کمولتا نو مکه چې د ظالمان هلاکي او کمي ذکر ته لې د برکت نडक دی او دل للعالمین برکت خو ایدا دی لګ عمل بو کې او اجر به تډیر ملاو شي بل برکت ایدا دی تا ته د ګناونو معافي وشي بل برکت ایدا دی ته رزق ډیر زیات دی بل برکت ایدا دی عبادت په ګډیر کېږي وهدل للعالمین او هدایت دی لپاره ټول عالمونو کعبه ګور دی ایدا ډیر غټ سبب دی ډیر خلک د سې چې تورانی جاړي عمره له حج له لاړ شي ست الله ته توبه وباسي الله ته هدایت کوي فی آیات بینات دا په منځله د تفصیل دی د پاره د مبارکن او هدل فيه فديك آيات بينات نخيل اخكار اخكارا اخكارا نخيل كي دي خيستا لك حجر اسود دي حتيم دي زمزم دي دا مزي دا مزي در زين دي کن دل تاغ آيات بينات يو دا غين دي مقام ابراهيم زيد و درين دو دي ابراهيم علیه السلام کم زي كي ابراهيم علیه السلام ولا دا با دي كولا وستاغ ششير تاور کرده دا دا غد اخبية غمان پا كو سمشتا دا مقام ابراهيم مقام ابراهيم د تخصيص وجه وي دا چې یو خو بدی کډیر غړ د الله د قدرت نه خدا د چې صح کان نه پای کې د قدم نه خدا او تر خو پوری دی دا گیټه نه گیټه پوره پکې دا غشوي دا خخ شوي دا خپل ابراهيم عليه السلام بل دا د الله د دشمنان نه دی حفاظت کړي بعضي مقام ابراهيم نه مراد بیت الله او دا خوشا مقامات دي چې کمزې کې ابراهيم عليه السلام ګرځېدل دعا او مونږ وغيرها مناسک چې کمزې کې کیږي صفا مروه مزدلفه مینا عرفات او دغه وقوف ټول په داخلي سيد علي چې مقام ابراهيم دا خاص دي بل دا د ومن دخل او سوق چې داخل شوه د کور تکا نه امنا دی به وي په امن کې دا به امن والے ځکه دا زیات امن دي د مکه مشرکان وبم یو سړی بیا ځلی دشمن خو چې حج له براغې بیا به میلمه دشمني به اوسه خو چې حج له براغې بیا به له اوبو ډوډۍ ستوان دا به ورکول وي دا اوس الله میلمه دی ته مونږ چرسه نه وایي حرم کې دشمني نه کوو ولله یو خاص د الله لپاره علی الناس په خلقو باندې ګوره لله کې اشاره اخلاص ته حج او عمره صرف د الله لپاره خاص د الله لپاره علی الناس په خلقو لازم دی حج البیت حج د بیت الله پچا باندې من استطاع سوچ چې طاقت لري الیه دی تا سبیل دلاری سوچ چې دلاری طاقت لري ټیکټ وغیرہ دغه خرچه او اخراجات در سره برابرېږي روزیبا ومن کفر دی کې اوس الله رب العالمین وای دا حج نکول دا مشابهت دی د کفارو سره او که چاته انکار وکړه اعوذ بالله من کافر ومن كفر جاءت كفر وقلوا فإن الله يقين الله غني ونبي حاجته دي عن العالمين ده طول عالمنا الله ورچا پروا نه سه كسوق ده حج بيت الله نعوذ بالله نماني نيكي الله پروا نه سه قل يا اهل الكتاب وزجر دي الكتاب مخي خيو لي چې فيه آیات بينات او اهل الكتاب دي آیات بينات منكر دي الله ولا زك انت زجر وركي حج بيت الله نمن قلت تو اي زمان نبي اهل الكتاب كتاب ولا لما تكفرون ولتاس كفرك وي بايات الله فيتم الله باندې والله الله جل شهيد عالم دي وخبر دي على ما تعملون با عملون اشتاسوا كوي قل يا اهل الكتاب ما كده دي خبر گمراهي باندې زجر اس پدي ولا زجر وكي نورم گمراه كاي والضال هم دي او مضلهم خپلم گمراه دي نورم گمراه کوي قل وتو اي زمان نبي اهل الكتاب اي كتاب والا لم تصدونا تاسو ول خلق بندوي عن سبيل الله اذا الله دلارنا دل تبازي خلق لم تصدونا کې معنا لازمي کړي دا اباز متعدي کړي دا سيد هذا راجح چې متعدي معنا ول النور خلق بندوي الله دلارنا سو بندي من اوسو دا من چې دی مفعول دی لپاره د تصدور بندوي دا خلق من هغه څوک منا چې ایمان راوړې دی هغه بندوي چې ایمان راوړې کاله کتاب ایمان راوړې غیر کتابي شبه ورچو
تبغونها تاسو لټوي پدې کې عوجا کوګواله پدې کې کوګواله لټوي معنا دا خلق تر لګيږي او پدې دین په باره کې او د حج په باره کې او د کعبه په باره کې او د دین نبی په باره کې او ته شبهه ورچو چې دا ودا چل دا چل وانتم شهدا او حال دار تاسو خپوي وانتم شهدا خلط پته چداد الله رب العالمین سیدین دی اسلام او بیم خلق ته بده کې شبهه ورچوي وم الله ان دی الله بغافل بخبر عما تعملون دا عملون چې کوم تاسو کوئ